شمال سپورتس راوند اپ په دې پروګرام کې په ملکی عالمی او علاقائی سطح په هر قسم لوبو خبرونو تبصرې تجزیې او د لوبغاړو سره مرکې په شمال سپورتس راوند اپ پروګرام کې په کرکټ هاکی فوټبال والیبال سکواش بیډمنټن کبډی رسکشی کراټه رسلنګ او د لوبغاړو په ژوند خبرې اترې اورېدلې مه هېروئ په فیسبوک یوټیوب اپلیکیشن او په 98.6 FM شمال ریډیو د هر بل په شپه 8 بجې د شخالت سره. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم د شمال ریډیو خدرمندو اوریدونکو او کتونکو په هفته وار سپورتس راوند اپ کې درته شاه خالد هرکلی او پخیر را لیوئ. امید لرم تاسو ټول په صحتونو ښه یې. دا مهال بوري شمال ریډیو سپورتس راوند اپ. شمال سپورتس راوند اپ تاسو په یوټیوب لایو هم کتلی شئ. لاړ به شئ یوټیوب ته سرچ پکئ شمال ریډیو. د ټولو نه مخکې به سبسکرایب کړئ او بیا کلم د شمال ریډیو نه سپورتس راوند اپ لایو کیږي تاسو ته به نوټیفیکیشن راځي. ستړی مشه وخت په بخیر. ګران کتونکو شه خالص تاسو په درانه خدمت کې حاضر دی. نن سره هغه ځوان موجود دی چا چې په فورت تایکوانډو انټرنیشنل ګیمز کې ګولډ مډل په خپل نوم کړی دی او ډیره د خوشحالۍ خبردار چې تعلق یې د ضلع باجوړ سره دی. مخکې ورسره هم زمونږ انټرویو شوې وه. بیا راغلی دی جیو انټرویو به ورسره کوو. د په ژوند باندې څنګه هلته لاړو په دې ټول باندې به ورسره خبرې اترې کوو. ارپان د ټول نه مخکې خو درته مبارکي وایو چې په ایشین ګیمز انټرنیشنل کې تاسو ګولډ مډل په خپل نوم کړی دی. مبارک شي. ډیره مننه. مهرباني ستاسو. ډیره مننه. ارپان دا راته ووایه چې د دې ایشین ګیمز ته چې تاسو تللی د دې نه مخکې تاسو د ضلع باجوړ سپورټس منیجر هغه سپانسر کړي وایي څه طریقه باندې سپانسر کړی تاسو دا راته ووایي. نو من خو ډي اس او صرف سپانسر کړي وو. څه سپانسر هغوی وو څه وزیرستان تایکوانډو اسوسیشن سرزر خان. نو دوی په مشترکه زه سپانسر کړی وم او د چې کله سپانسر کړم ما ایونټ وکړو. ایونټ کې الحمدلله ما ګولډ میډل واغست. په دې به خبرې اترې کوو. خو اول یو پلیئر زوی چې ما منیجر صاحب دغه شان سپانسر کړي څه طریقه ولا پکار ده؟ نو هغه داسې ده چې یو پلیئر ټیلنټ پکې او خپل محنت کوي ګیم کوي انشاءالله. ډي اس او صاحب ډېر ښه سړی دی. هغه به تاسو سپانسر کوي که هغه هر شو کړي باجوړ. تاسو خپل محنت کوئ ګیم کوئ او هغه هم چې هغه به هم سپانسر کوي انشاءالله. تاسو چې دغه باجوړ نه تللی نو تاسو ته کم کم سیزونه درکړل شوي وو د دې لپاره چې کومه یونیفارم دی بوټ دی د دې سره ټي اې ډي اې چې کوم خوراک سکاک دی که نه ترانسپورټ الاونسز یو دغه شان کم کم سیزونه تاسو ته درکړل شوي وو. نو زه خو چې ایونټ تلمه ما ته ټول چې څومنم زما ضرورت وو کټ شو یونیفارم شوز شو وغیرہ څومنه سامان هم د ګیم لپاره ټول ما ته وزیرستان تایکوانډو اسوسیشن زرخان سر هغه ما ته راکړلی او هغه زما سره پوره سپورټ کړلی. په دې باندې هم لږ اوریدونکي پوهیږئ کنه چې ستاسو تعلق د ضلع باجوړ سره دی. د باجوړ د تایکوانډو پلیئر یې د وزیرستان نه تاسو ولوبېدئ څه طریقه وه؟ دا خو داسې ده چې لکه یو هغه داسې ماشاءالله په پاکستان کې د ټول نه ټاپ پلیران په وزیرستان کې دي او زما هم دا خواهش وو چې زه یو د یو ښه ټیم نه کلاو شم. یو ښه ټیم کې زما دا خواهش وو او په پاکستان د ټول نه ښه ټیم نه زه کلاو شم وزیرستان ازمري نه. نو دا زما لپاره ډیره فخر خبره. لکه لوبغاړی کولی شي چې هغه د هر یو ټیم نه لوبېدی شي؟ هر یو ټیم نه. زمونږ د کی پی کی دغه یو د کی پی کی ټیم دی یو وزیرستان ازمري دی. نو مونږ کی پی کی اندرې سو که مونږ هر ټیم نه شو کلاوېدلی
خو ما ته وزیرستان والا عزت را کوي او وای چې د چا چرته عزت نو هلته سړی ځي نو ما ته عزت را کوي هغه را کوي ډېرې وجې زه هلته ډېر کوشش کوم چې هغه ټیم نه کلاو شم نیشنل لیول باندې وم او انشاءالله په انټرنیشنل لیول وم. تاسو دین لاړی نو دغه ګیم کې چې کوم تایکوانډو انټرنیشنل فورت ګیمز وو د کومو کومو ملکونو پکې حصه اخیستې وه؟ تقریبا په دې کې خو د 24-25 ممالکو حصه اخیستې وه. په دې کې ایران شو، ایجپت، یو ای ای، بحرین، دغه شان نور ډېر ملکونه دوی پکې حصه اخیستې. او تاسو مقابله چا سره راغلې وه؟ زما خو تقریبا 15 مقابلې کړې وې. پس پایټ زما و د بحرین سره، سیکنډ دغه شان ایران سره، بیا ایجپت سره، سټیپ بای سټیپ، بیا لاسټ پایټ مې د یو ای ای والا سره فاینل پایټ. نو څنګه په اسانۍ باندې د هغه ته ماتې ورکړې وه که نه؟ څه مشکل و؟ الحمدلله موږ ورته محنت کړی و او ډېر محنت هم کړی و، ځکه چې یوه میاشت مسلسل ما دې ته ټریننګ کیمپ کړی و، شپه ورځ ما دې لپاره خواري کړې وه، نو ډېر په اسانۍ هغې دغه لهرا وکړې. هغه ځینې تاسو ګولډ میډل راوړی دی د باجوړ لپاره، ظاهر خبره ده خوشحاله به ملګری استادان ټول به خوشحاله وي، د چا پکې ډېره زیاته مرسته وه؟ نو په دې کې خو زما سره د ډېرو خلکو مرسته وه. پس ټاپال زما بیسک کوچ ریحان زما سره مرسته وه، باجوړ تایکوانډو اسوسیشن علي سردار صاحب د هغې مرسته وه، د دې نه علاوه د ډي ایس او صاحب او د اسپیشلی د وزیرستان تایکوانډو اسوسیشن پریزیډنټ سر محمد زرخان صاحب د هغې زما سره پوره سپورټ و. کله چې باجوړ ته رالی نو خلکو خو به ډېر زیات هارونه در اچلي وو، ډېرې غټ استقبال به شوی و، څومره خوشحاله وی؟ نو خوشحاله خو ډېر وم، ځکه چې یو خوشحاله په دې وم چې باجوړ کې زه پس ګولډ میډلیسټ وم. د دې نه علاوه ما له باجوړ خلکو دومره مینه راکړه او دومره دغه راکړو، نو خوشحاله ډېر. د دې نه علاوه تاسو کومو کومو ځایونو ته ګیمز دپاره تللي، بهر ملکونو ته یا په خپل ملک کې کوم ځایونو کې ګیمز کړی دی، او بیا څومره میډلز یا چې کوم شیلډز دي، انعامات دي، سرټیفیکیټس دي، څومره هم ترلاسه کړي دي؟ نو د دې نه خو مخکې اول موږ ډسټرکټ لیول باندې الحمدلله میډلز اخیستي، د دې نه علاوه ریجن لیول، د صوبې لیول، پاټا لیول، او الحمدلله نیشنل لیول باندې هم ما سیلور میډل اخیستی و. د دې نه علاوه اوس الحمدلله د انټرنیشنل لیول باندې ما ګولډ میډل واخیست، او انشاءالله نیکسټ ټایم زمونږ دوه درې میاشتې پس په انشاءالله زه ترکی ته ویزټ کوم. ترکی کې یو ایونټ دی، نو زما د باجوړ دې خلکو نه کوم چې زمونږ د سیاسي مشران د دې نه زما خواز دی چې مونږ سپورټ کوي، تاسو مونږ ته سپانسر راکوي او مونږ دغه ایونټ لپاره تاسو سپانسر کوي، نو انشاءالله هغې کوشش مې دا دی چې د ترکی نه هم زه انشاءالله ګولډ میډل راوړم. ترکی ته تاسو چې ځئ نو د دې څه طریقه کاری لکه په خپل خوښه باندې ځئ که نه هغې تاسو غواړي طریقه کار وایي؟ داسې پلیئرز شته دی چې هغه نه پوهېږي که نه، ټیلنټډ دی خو پرې پراسس باندې نه پوهېږي، په دې باندې نه پوهه کوي. نو داسې دا چې زما خو اوس دلته مطلب ما دلته ښه پر پامې سوکو د غم وکړو، نو زمونږ انشاءالله ټول ټیم به ځي او هغه ټیم سره به زم زم، خو په دې کې زمونږ ډېر اخراجات لکه انټری شوه، دغه شان ګلوبل لایسنس شو، ډبلیو ټي ایپ وغیرہ، کیټ وغیرہ، دغه ټول هر څه په هغې کې په کار دي. نو چې د دې لپاره د باجوړ خلکو نه زما دا درخواست دی چې مونږ سپانسر کا ما سپانسر کوي، انشاءالله زه به تاسو ته ښه ریزلټ درکوم انشاءالله. او یو عام لوبغاړی چې کوم ټیلنټډ لوبغاړی دی د تایکوانډو هغه تللی شي دغه ګیمز لپاره؟ نو پست اپال خو هغه چې نیشنل لیول باندې انشاءالله زه هغې ته وایم چې تاسو نیشنل لیول باندې کلاو شئ، د نیشنل لیول نه بعد تاسو بیا انټرنیشنل ته لاړ شئ، نو که ګټل او بیلل خو هغه خو اسم د الله دغه دی، بس څوک یې ګټي څوک بیلي، خو تاسو اول کوزه وجنګېږئ، دې نه سټیپ بای سټیپ زه انشاءالله نو تللی شئ، ایزي ده، دومره ګران نه ده، خپل محنت کوئ. د تایکوانډو پلیئر دپاره ظاهره خبره ده یو پلیئر نو هغه د خپل صحت هم خیال ساتي، د ورزش هم خیال ساتي، د خوراک هم خیال ساتي. د تایکوانډو پلیئر دپاره څومره ورزش پکار دی، کم کم خوراک ولا پکار دی، د کومو خبرو ډېر زیات خیال ساتل پکار دی؟ نو تایکوانډو پلیئر دپاره چونکې تایکوانډو ډېر سخت گیم دی، بیخي ایزي هم نه دی، د دې دپاره کم از کم چې دا په ورځ کې سهار رننګ کوي، د دې نه علاوه
سیکنڈ ٹائم آگا دو درے گھنٹے خام خا صحیح سخت پریکٹس کئی او خوراکم چدا بے دے سرا خکئی مطلب دودھ شو سیب وغیرہ او دا پروٹ دا ٹو آر سو خورینو خوراکم دے دو پارا دا خو خوراک بکا صحیح پا لوکل سطح بانے یا بیت سادا شان سڑے نیشنل انٹرنیشنل تلاڈ شی نو دلتا لوکل گیمز او انٹرنیشنل گیمز کی سپر ہوئی نو لوکل خود سی وی چې تاسو چې کله نېشنل لیول باندې پاکستان نه به د ټولو صوبو نه به پلیران راغلي دی نه علاوه ډپارټمنټ وغیرہ آرمی و آبدا ریلوے د دې ټیمونه به راغلي کنه هغه سو به تاسو کلاویږي او چې انټرنیشنل لیول باندې نو هغه کې لکه بهر نه ملکونه راغلي هغه سو به کلاویږي نو دا غفر اخته چې کوم گیم روان شي گیم یو سره مقابله کوي کمی کمی دا چې خبر دی چې اگر ډیر ژر خیال ساتل پکار دی نو آکی بیا په گیم کې سړی بریالی کیدای شي بل ته ماتې ورکولی شي نو زمونږ په گیم کې خو دا دی چې ته به مطلب پول بنه کې موږ ورته تایکوانډو کې ورته ګم جمع وو کنه مطلب پول بنه کې ته به د دې کوم چې بیلټ موږ تړلی هغې نه کوزه به وال نه کې د دې نه علاوه پنج به په خوله دغه باندې نه وی کنه پولینه بنه کې او پای چکے نو ٹیکنیک سرا ذہن سرا بکے ذہن با مکمل تا التا پرین کی نو انشاءاللہ بے آسان ستا بل پلیر تا مات پر کولیش او دا دیسا طریقہ کار دی تایکوانڈو وی لکا عام کرکٹ دے کنا نو آگا کی دا سورونا بی سورونا ای کنا او دا شان دا فوٹبال خپل رولز دی دا ولی بال خپل رولز دی دا تایکوانڈو څنګه گیمی څه طریقې نو دا خدا ک مطلب سا یو ویټ کیټګری سستا مقابلی کی کس کپ یو ویټ کې 50 کسان یې کړه نو اول بتا دا یہ مطلب کته مقابله بیلی تب ته بار کېږي کرکٹ کې بهم چانس ور کوي وي یو بیل بل چانس او چانس را هدي کې کته بیلی بار کېږي بته درې راوندونه وکې په پایټ کې په درېو کې به ته دوا لازمی ګټي درې دوا دوا منټا یو راوند او دا به ټوټل شپږ منټا راوند دی کې به ته دوا راوندونه ګټي نو دا غو طریقه کار لکه یو لوبغاړی و بیلی کنه نو اصل کې په کرکټ کې خدای ویږي بس وکټ و لګي او سي یا سړی کیچ رن اوټ شي کنه نو پتا یې کوم نو کې څنګه یې چې یو سړی و بیلی دا په څه طریقې دا دې سي زمنګ خو مطلب سنسر سیستم یې الټا سکرین لګېدلې کدل ته پوینټ مطلب زمنګ ټول لکیک گیم کنه دلته هډ باندې پوینټ والی درې پوینټ الټا په سکرین شو شي چې دې درې پوینټ واغستل تا ته په خپل امکاري تماشګیرو تم ښکاری که کوزه ته پوینټ والی دلته دوا پوینټ شو شي الټا سکرین ته نو ټوټل هغه سکرین ته بس به ګوري امپایر به مغې ته ګوري شاو ګټل او هغه سکرین به وای چې دی و ګټل او دی و ګټل ټوټل سکرین نه سیستم صحیح جی ډیر لوبغاړي بس تاسو आवाज اوري د تایکوانډو پلیئرز ټیلنټډ ماشومان څه پیغام مو ته ورکوي څوک نو دا باجول تایکوانډو پلیران ته هم زده پیغام ورکوم چې تاسو لکه زده د باجول نه لاړ ماغ د انټرنیشنل لیول نو ان شاء الله تاسو متلی شئ دا دوم خپل مهنت کوي او دوم نگران نه دا چې مهنت کوي او بل پښتنو کې او نچرلی ټیلنټ پروت نو تاسو لګ پالش واړی مطلب لګ پالش نو تاسو ان شاء الله تلی شئ نو دغه پیغام مې دی ته چې خپل مهنت کوي او د خپل د گیم په ساتت ان شاء الله د خپل علاقې باجوړ او د خپل ملک نوم به روښانه کوي ډیر څه ته مننه دی کو چې رالی وخت مو مونږ ته راکو بیا به مرا غواړو بیا به مرا غواړو او دعاګویو چې همدغه شان ته د خپل علاقې نوم روښانه کوي د خپل ملک پاکستان نوم روښانه کوي نو دعاګویو والله په هر ځای کې بریالي لره امین ساس مې درنه شمال سپورټس راوند اپ په دې پروګرام کې په ملکی عالمی او علاقائی سطح په هر قسم لوبو خبرونو تبصری تجزیه او د لوبغاړو سره مرکی په شمال سپورټس راوند اپ پروګرام کې په کرکټ هاکی فوټبال والیبال سکواش بیډمنټن کبډی رسکشی کراټه ریسلینګ او د لوبغاړو په ژوند خبرې اترې اورېدلې مه هېروئ په فیسبوک یوټیوب اپلیکیشن او په 98.6 FM شمال ریډیو د هر ګل پشپا 8 بجې د شخالت سره
مسافر لالی راشا د زړګي سر لالی راشا پر هر لالی راشا او اے مرور لالی راشا دا وحید خان او اکرم خان درلا جوړه راغلی دینه ستاسو د خوخي پروګرام د مسافر ماخم د ګل پورس ماسوتن نه بجی د مسافر ورونو سره غپ شپ او معلوماتي خبرې په اف ام 89.8 ویب سټ shamalradio.com په اپلیکیشن او یوټیوب شمال ریډیو باندې وختونه څنګه متیریږي اے مسافرو راته وای حالونه. راځي چې چینی جبز دکو و شه لاو شیر زه استاد یم چیا چی ی الف بیا په زبر او دی اولنې چی ته زیر دی چی ی بیا ی او الف چیا کوم چې مونږ په انګلیش کې هوم وایو او په اردو کې وته مونږه ګر وایو او په پښتو کې مونږ دیتا کور وایو د شمال ریډیو نه د هفته پښپا و بجې پات نویا شاریا شپګې پم او په شمال یوټیوب باندې تاسو کال هم شي کوله په 0942 222 433 لنګ جیو سا آر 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 سا سان سان تاسو الی دا بابا هغه د الی پلار دی تاسو تایپو هغه ډاکټر نی هاو دی دغه معنی د هیلو وو هو میرا اچا دوست ہے تاسو ود دا هاو پیګنو نی هاو هیلو زای چی اند الله پاما اور دلی مه روي د خپل کوربا شه خالد سره پروگرام د خويندو आवाज هفتوار پروگرام کې د خويندو په حقوق پرایز پرمختګ تعلیم هنر اگاهي خوراکونو او پنورو اهمو مورو خبرې اترې د جون هر شوبې سره تعلق لرونکو بلمانه او د هغوی پیژنګلو د یو کامیاب او تاریخ ساز شخصیت په جون خبرې اترې د خويندو د خوخي پیغامونه وخت یاد لري د هر جمعه پورس 2 بجو نه مزګر تر 3 بجو پورې د خپل کوربا اکرم خان سره او اتنی شاریا شپګ اف ام فیسبوک یوټیوب ویب سټ او په اپلیکیشن شمال ریډیو او ردلې او کتلې شي او ها دین را وخوندې په پروګرام کې کالونه هم کولې شي په 0942 222 433 44 71 میسجونه او کمنټس هم د پروګرام حصہ د خويندو आवाज د خويندو لپاره ځانګړی پروګرام د خپل کوربا اکرم خان سره پروګرام ستاسو سوال ستاسو جواب خلاف چې کوم جناور تل نو داغه نوم او کتیا یوه څه کوته خجی ایمیل تا مالی چې کوم جواب د هرې جمعې پورز د 9 بجو نه تر د 11 بجو پورې د خپل کوربا شخالت سره په 89.8 پم فیسبوک اپلیکیشن او ویب سټ شمال ریډیو په 0942 222 433 کال او په 4471 میسج وکړي او په پروګرام کې برخه واخلئ پروګرام ستاسو سوال ستاسو جواب د خپل کوربا خالد سره پروگرام د باجوړ आवाज په دې پروگرام کې مونږ رسو ستاسو مسائل تر واکمنو دې زموږ پروگرام مسالې چې څنګه اخلو ټول لسر دي دماندلو کنه لکه مطلب دا چې دا کم روډ چې کچر اغله ده دام په خپل باندې جوړ کړی ده په تذکورو اواز دایته تذکورو جوړ کړئ تاسو خپل اجتماعي مسائل مونږ ته د ټلیفون میسج او د یوټیوب د کمنټس لاره رسولې شي په دې پروګرام کې په کرنٹ ایشو هم خبرې کیږي مالک ډاکټر صاحب د لم پسکین بيماري څه شه ده په دې باندې خلک وایي جی بالکل شاهالت صاحب دا نن سبا چې کوم بيماري ډیره زیاته چرچا ده او د دې نه علاوه اعلی حکام او وکمن تاسو سره مخامخ کول شي زما دروازه ټولو د پاره کولو دي د ګلې کوسي دا په خپل کیږي مونږ کوشش تا کو چې دا په میگا پروجیکټ د لمنګ راو زمونږ برپور کوشش دا دی چې لټي پاسم کولاو شي کاکي پاسم کولاو شي نو پاسم کولاو شي
پسی پر 942-242-433 کالو کئی او خپل اجتماعی مسائل تر واکمندو ورسوئی اور دلی مہروئی او فیسبوک یوٹیوب اپلیکیشن او ویب سائٹ شمال ریڈیو دا ہر منگل پشپا دا 8 بجو نا تر 9 بجو پورے شاہ خالد سرا قدر مدد اوردن کو کتن کو داو دا سپورٹس راؤنڈ اپ پروگرام دا پروگرام بوخت سر ترسی درے شاہ خالد تور کی اجازت خشپا خورس دا اللہ پامان